یمن د حوثی اغیانو د یمن د جمهوری ریاست د ماڼۍ تاسیسات نیولی دي. اسرائیل پولیس وایي نن چهارشنبې سهار یو فلسطیني سړی د تل ابیب په ښار کې په یو بس کې په چاقو باندې لږ تر لږه 9 تنه ټپیان کړل. کانګو 20 کسان پس له هغې ووژل شول چې مظاهره کوونکو په هیواد کې د غوښتل شوي قانوني اصلاحاتو په اعتراضاتو چې له امله به یې جمهور رئیس جوزف کبالي په قدرت کې پاتې شي ګډون وکړ. چین پس له هغې چې د چینایانو د نوي کال په ماښام په شانګهای کې 6 کسان مړه شول، څلور چینایي چارواکي له کاره ګوښه او 8 تنه نور ډسپلین شول. او امریکا ولسمشر اوباما کانګرس ته په وینا کې وویل په امریکا کې د بحران پړاو پای ته رسېدلی دی او د اقتصادي ثروت د ویش ژمنه یې وکړه.